سا ډوبېدل غر که نشه او له خولې تورې وي نیکای اخیر مې وي د ستړې زندګۍ ماښام او زما خو څوک نه ول زما مزار ته څوک راغلي داسې چې ژاړي او وهي سر په تبۍ ماښام دی د سیرلي په څېر په خپلې مور ختلي خلک آباد به نشي د وطن ازار وهلي خلک مسجد مې د سجدې لپاره جوړو خلا نړم په لاس کې به مې جام و ګناهګاره ومه پیره او پرون در باندې څه ټکل ویدلي وه جانانه تر ډېره ستا راتلو ته انتظار ومه چې پیره د خوراک نه وي د څنګ ملګري هم راشي په هیڅ چا رامولې دا د غریبۍ ماښام ډکه حجره کې مې له زخم سره حیران دریان ناست له دنیا یې ساتم دنیا چې چا وه بس هغو وخوړه دنیا چې چا وه بس هغو وخوړه په موږ هسې بس یو تور ولویدو چې له ما مال دولت او ښایست ډېر دی چې له ما مال دولت او ښایست ډېر دی یار د هغې لالې زمانه یې اوې که د ښکر د ښه سلوک او رفتار وشي چې پیسې نه لرې زوی د هیچا نه یې چې له ما مال دولت او ښایست ډېر دی یار د هغې لالې زمانه یې اوې که د ښکر د ښه سلوک او رفتار وشي چې پیسې نه لرې زوی د هیچا نه یې سلامونه نیکې هیلې احترامات مینه و ادب مې ومنئ په دې هیله چې ټول به روغ او جوړ یاست او د صحت د وافیت جامې مو پر تن وي مشران او کشران ناست دي د ټولو په اجازه غزل دی چې مجبوروي به مې اخر د تنهایۍ ماښام ځکه راځوړند به مې ځان وي په رسۍ ماښام دا زړه تنګون د ژمي شپې او داسې سل خبرې چېرته تېرېږي چې ونه خورمه ګولۍ ماښام دا زړه تنګون د ژمي شپې او داسې سل خبرې چېرته تېرېږي چې ونه خورمه ګولۍ ماښام سا ډوبېدل غر که نشه او له خولې تورې وي نیښایي اخیر مې وي د ستړې زندګۍ ماښام او زما خو څوک نه ول زما مزار ته څوک راغلي داسې چې ژاړي او وهي سر په تبۍ ماښام مننه زما خو څوک نه ول زما مزار ته څوک راغلي داسې چې ژاړي او وهي سر په تبۍ ماښام چې د خوراک نه وي د څنګ ملګري هم راشي په هیڅ چا رامولې دا د غریبۍ ماښام چې د خوراک نه وي د څنګ ملګري هم راشي په هیڅ چا رامولې دا د غریبۍ ماښام چې مړ شي ښه د څوک په پور دوایي نه درکوي او واپس راشي وي ناروغه د مورکۍ ماښام یو بل غزل وایم چې زه خو دې د عشق له توره ووتم ولې دې د زړه له کوره ووتم زه خو دې د عشق له توره ووتم ولې دې د زړه له کوره ووتم او چا دې په محفل کې نامه واخیسته حق حیران له هره سوره ووتم چا دې په محفل کې نامه واخیسته حق حیران له هره سوره ووتم تنګ به شوم چې غلي به ملګري شول اوس یې د محفل له شوره ووتم او څه یې کوم یار راځي که نه راځي زه د زندګۍ له زوره ووتم ستا د اذیتونو باوجود او څارغلی شوم له سپینو توره ووتم او د دنیاوالو کاروان تیر دی موږ په پلونو غونډ یو د دنیاوالو کاروان تیر دی موږ په پلونو غونډ یو داسې راغلي دغه وینې دې خوا تللي خلک او دی د سیرلي په څېر په خپلې مور ختلي خلک آباد به نشي د وطن ازار وهلي خلک دی د سیرلي په څېر په خپلې مور ختلي خلک آباد به نشي د وطن ازار وهلي خلک او ژوند ته راغلي یو خو داسې وارخطا حمیمه ژوند ته راغلي یو خو داسې وارخطا حمیمه لکه محفل کې چې اوتر وي نابللي خلک د ټولو ملګرو د ګډون ډېره مننه دلته ډېر مشران ناست دي په شعر ښه پوهېږي د موږ نه ښه شعر لیکي د دوی مخکې د بېادبي نه او ټولو ملګرو د ښه راغلاست ډېره مننه چې موږ زغمی زبون وهلی د یارانو شور ته ودرېدمه زبون وهلی د یارانو شور ته ودرېدمه زه لکه وچ خاخ د ګلونو کور ته ودرېدمه او ما وی چې جنگ به د دنیا وي د سخۍ اغېږې ما وی چې جنگ به د دنیا وي د سخۍ اغېږې زور راکې و خو حق حیران خپل زور ته ودرېدمه او
اجله زما په مخ کې سره او سپینې ټول راوسېزل یو څو لمحې چې ستا د سترګو اور ته ودرېدمه او په خپل شلېدلي ګریوان ویاړم برکت د ده و چې د شاهانو له مجلسه لور ته ودرېدمه او زه چې روان ومه په زړه به مې و دا حمیمه زه چې روان ومه په زړه به مې و دا حمیمه زه چې ولاړ یم د لمنې تور ته ودرېدمه یو بل شعر دی شاهین صاحب سترګې د جار سملالیه تر تا وګرځمه چې درته ګورم د پرهر په دوا وګرځمه او نرګسه ته به پرې زرغون شې که غاټول به وي نرګسه ته به پرې زرغون شې که غاټول به وي نمجن سترګې که په وچه ګیا وګرځمه او دومره ویلی شي د ژوند شمه که مرګ مې شي دومره ویلی شي چې درشم که یا وګرځمه او زړه کې مې اور بل ګلدوزي به په سرمنه وکم په محفلونو به خندان په هاها وګرځمه زړه کې مې اور بل ګلدوزي به په سرمنه وکم په محفلونو به خندان په هاها وګرځمه او له نړۍ تور زړه به مې ستا مخې ته دروستم خو ستا له خوا نه هم میرات نیمه خوا وګرځمه حمیمه ډېر ډاډ که څوک هم له زندګۍ راکي یو قدم واخلم دوه قدمه په شا وګرځمه اخري شعر وایم چې له چای وساتم له چای ساتم له چای وساتم له چای ساتم نشې رسوا کړمه رسوا یې ساتم او ډکه حجره کې مې له زخم سره حیران دریان ناست له دنیا یې ساتم شاهین صاحب ګلان د زما سترګو کې وټوکېږي وخت کې رسخي له کربلا یې ساتم او د ځانې ریمې په ورغوي کې کلکې نیولې له هوا یې ساتم زما په زړه انبار لږ ډېر ښه دی د سالنګ غره په څېر سیوا یې ساتم سروري صاحب حمیمه ما سره یو راز شته چیان زه پرې خبر نه یم له ما یې ساتم غزل له مخته یو دوه بیتونه دي چې ملا چې دا تویس په څو به وشي چې یار په ما پسې ګریوان وشلوي چې زه هم سر په لاس کې یوسم یار ته چې یار هم ما پسې خپل ځان وشلوي هر څو غزل ته خدای دې وکړي چې خوښ مو شي د ښار په ټولو نجونو کې سردار ومه پیره زه مخکې داسې نه ومه په لاره ومه پیره د ښار په ټولو نجونو کې سردار ومه پیره زه مخکې داسې نه ومه په لاره ومه پیره زما د خولې سندرې به د هر سړي په خوله وې هر وخت به خندېدمه ګل ګفتار ومه پیره مسجد می د سجدې لپاره جوړو خلا نړم په لاس کې به مې جام و ګناهګار ومه پیره او پرون در باندې څه ټکل ویدلې وه جانانه تر ډېره ستا راتلو ته انتظار ومه پیره پرون در باندې څه ټکل ویدلې وه جانانه تر ډېره ستا راتلو ته انتظار ومه پیره اخري باید وایي چې غمونه به مې راوړل د خپل مزاج سینې ته غمونه به مې راوړل د خپل مزاج سینې ته زه هېڅ مینه نه وم خو ریباره ومه پیره نن په جامونو کې نسکور ولویدو زور یې اوس ختم شو له زور ولویدو چې پیغورونه به یې مدام راکول هغه سړی هم له پیغور ولویدو هم یاران و هم یار و د چا دا سړی اوس له ټنګ ټکور ولویدو نو دنیا چې چا وه بس هغو وخوړه دنیا چې چا وه بس هغو وخوړه په موږ هسې بس یو تور ولویدو او اوس به یادونه پخومه پرسته اوس به یادونه پخومه پرسته مزاج زړه ته مې تنور ولویدو